هیڅ په پته نه پیږم. بار ورپسې زه وتینه شم ملک ته پښتو د زړه مې ستړی شو، زړه مې ډېر زیات خلاص شو. دا یاره څه ده چې دې زما دا یاره ده چې د نه بغل ډاکو ځي او ډېر زیات به خراب شي. بیا ونه ماژرې دپاره دې ناصر جوړ شي. زه یم چې بس دې ورکم ستا په لاسو. پولیس ته ویلي دي؟ ها ویلیم دی وته دغه طاهر خان لم ورکړی و. هغه راپسې ماسخوتن بیا راوستو. ای دا خو ډېر ماشوم دی، زندگی یې بس پلم تباه کړو، موږ لیم تباه کړې. څه غریبي ده، څه پلار یې خپه ماته شو. څلور میاشتې دې کټ کې پروت و، هېڅوک هم ده، چا نشته. بس یو د الله سرم ده، دې زوی ډېره دغه کڼ پوچه مې هم سکه نشته، پس پوره مې هم نشته. ګرانو کتونکو، الف خان شیرپور ستاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو، دا کومه خوراکي چې زموږ سره په څنګ کې موجوده ده، نو زوی پریشان کړی ده. تاسو پرون د دیر په سیمه کې یو زوی لیدلی و چې هغه ټیک ټاک کوي او هغه پبجي ګیمونه کوي، او د هغې په تناظر کې پلار ته موبایل واخلي او هغه دونه تیش کې راشي چې په خپل پلار هم ډزې وکړي، په موقع یې مړ کړي، او مور یې چې کومه ده هغه سخته جوبه لګي. دا مور هم داسې یو مستقبل ویني، چونکې دا خو د هغې واقعیا نه خبر نه ده، خو اوس چې دلته کې رالی نو د بیګانۍ دغې واقعیا نه مې هم خبر کړل. د دې ځوان زلمی تنکی بچی دی، ښکلی ځوان دی، او دغه 16-17 کاله عمر دی. هغه هم پلانت شوی دی. دا نن چې کومه ویډیو کوي نو د اتوار ورځ ده. دا ویډیو د هغه ادارې په ریکارډ کې والی، خو دې نه پس دی زنانه ته یا د دې خاوند ته یا د کور نورو خلکو ته څه دوک رسی، نو ذمهوار به دوی نه وي د دې دپاره دا ویډیو کوي، ځکه چې پولیس لی پکې درخواست هم ورکړی دی. او ویلیم دی ورته چې یاره زموږ دا زوی روانکار دی، موږ یې منع کوو خو هغه نه منع کیږي. نو دا یاره ده راسره چې سبا دې چرته څه بل سونه کیږي او د هغې په موږ باندې بیا دا ونه شي. څنګه راغلی دې ځای ته؟ دا زیرې څنګه ولیده اوس دې ځای ته؟ داسې راغلیم چې ستا پروګرامونه مې واورېدل. همې دې خپل زوی ته مولګول خو نه مې مني، بس ګرځي. ورته یم دا پیسې چېرته وې؟ دې ما ته وایي مورې دا مې مونتې ري. زه ورته یم زه خو په لاره ځم، چېر ځای ته ځم؟ ما خو چې 40 روپۍ مونه مونتې، دا پیسې ته رقم ځای نه راوړې. دې ما ته وایي بس مونتې مې دي کنه، بس چپ شه، بس کنځلې م راته کوي. ویم به هم دوه میاشتې مې په زنځیرو تړلو، مې وم دې پلار م والو خو نه سمې. ګرور ته کنځل، خور ته کنځل، وړه خور یې وته برې راوړو چې تاغې چې اغشتې دې را پټ کړې دي، پته راته نشته. لکه راته بر کم ځای وایي، دا خو مې چې دی نو مونتې رې مونتې خو دې نه دي. دا خو د غلا تبر دی، تبر باندې دړې کولې، خور ته نه ولګېده. مې ایمرجنسي ته بوتله، ای لې ټانکي وویستې، اوس هم دغه رانا جوړه ده پرته ده. بس خبره مې نه مني، غلاګانو پسې ګرځي. سبق ته مې کېنو دویم کې و، او هغه قچې درو تېرې سبق له نه ځي. جومات کې مې کېنو، جومات نه لاړ شي هلکانو سره په موټر سایکل. رو ورې وویني چې رور وته یې مزه وړوکې ري. هغه هم د دنه لږ مشر دی، هغه ته کنځلې کوي، هغه ته څه نشي ویلې. بس عمر یې دغه 12-11 کاله دی، او مخکې سم و. او بس اوس ډېر زیات پنالت شو چې دغه ځای لم کډه یو له ډېر پنالت شو. بس کډه ګرځوم، خپل کور مې نشته. بس د دغې وجې باندې مې زوی خراب شو، هېڅ په پته نه پوهېږم. دې نشه هم کوي؟ نشه نه کوي، په نشه مې نه دي لیدلې، خو زیړ زیړ کېږي. بار کېدی شي چې کوي؟ بار بس ګرځي چې سر د کور نه وځي. اوس هم دوکان والا سره کړی دی، نو هغه دوکان لاول هم د سپلو والا سره پلار کېنو، د هغه نه مروتو. بیا مو د موټر سایکل والا سره کېنو، د هغه نه مروتو. بیا مو درزي سره کېنو، د هغه نه مروتو. بیا هم دلته کې او درزي سره مرزو کې کېنو، بیا روتو. اوس هم بیا درزي سره کېنو لري، هغه ولا 50 روپۍ ورکوي. نو ما ته وایي دا ما جمع کړی وي. ما وتي څنګه دا 50 روپۍ دونه ډېرې شوې چې ته کله چپلې راوړې، کله سر راوړې کور ته، کله سو دا کم ځای وي. د شپې اوده وي خو وي خو د شپې ځان دې هند پیتری شیان اغشتې ده. یو ځل ته نه پلار هغه ټوټې ټوکټې کړه، ماتې کړه، اوس یې بل اغشتې د ویدام ته ماتومه. ایکې دا ګانې او ټپې اچولي چې د جومات نه راشي، هغه په غوږونو کې وري. زه ورته وینا کوم، دا موره مسلې پیوره، تقریرونه پیوره. نه هغه زما نه مني، بیخي مې خبره نه مني. پلار ته نیغېږي، که پلار ویم وخي مړیم کې په مرې والا زور کې. څو څو ځلې ووالو په دې یخ ژمي کې، اوبه پې واړولې، ښه لوبې مې پې وکړې، خو نه سمېږي. د کلي خلک هم مالت کې راته وایي چې دا ولې دې نه سمېږي، اخر دا څه چل دی؟ هېڅ په پته نه پوهېږم. بار ورپسې زه وتینه شم ملک ته پښتو، د زړه مې ستړی شو.
نمی دیر زیاد خلاش شو دایرم سده چی دیر دیر زمان دایره دا چی دن بغل ناکوزی او دیر زیاد بخراب شی پیاونا ماشری دا پارا دیم ناسر جوڑ شی زیم چی بس دیوار کم دستا پلاسو پولیس تمویلی دی؟ ها ویلیم دیوتا نگه تاهیر خان لم ورگلو وغرا پس ماس خوتن بیار آوستو ایدا خود دیر ماشوم دی زندگی بس پلم تواکلو منگلیم تواکلو سه غریبی دا سه پلارخ پا ما تشو سالور میاشت دی کٹ که پروتو ایستو کم دا چانیشت بس یو دا اللہ سرم دا دیز ویڈی را دا کن پوچه میم سکانیشت پس پورا میم نیشتا هر سنگا باوا چومور سنگا جون با دیر کم خودی زوی تا دیر زیادا خطیم چی دا سر سو کم اس پا پتا نپیگم نور طاقه دیرا که ختم کو بل دی مار با میوی زد پاس زما ستا پا روکرامون زما ما شمو لور تارا سی اگه اسی سکول تم دا دلاس نزیا اگه ویزا نزما مور ویزا چی پلا رزم چی خودی خبر سنا اللہ سکی چی دی مالا ما دا خلق گوری پلا رزن شم نورت لی او مینه وخیدنه یدی؟ نه ده ده نه هم اشره ده خوله که زمان لود بچو دیر ده ایزت و خم تیر کو دیر ده ایزت اللہ تم پتر و ده کلی خلکو تم پتر شتا دو زامن دی؟ ما دو زامن دی ده دوانا چی دینو داری خویاندو نکشران دی گرانو کتون کو دو زامن سلور لوریانی شپگی بچی دی اغا پلارم اغا منگ توڑان دی اغا جاری او دغه مور دغه اولاد د پاره پریشانه د خو ز دې مور ته بیا هم سلام کوم چې په دې ټیم کې د خپل زوی دا غلط کرتو چې کم دی دا روړاندې کوي اکثر مور په زوی ډېره زیاته خفه کیږي او پلار ته وایي بس خاموشه شه خاموشه شه خاموشه شه هغه روان شي دا کیدی شون تا نیازبین کړی مو کنه نو بس پلار به ډېر زیات والو ما به دې بچ کولو خو ما ته دا پته نه وه چې دوی به داسې چل کوي چې له بار نه به سیز روړو ما ته به رانیغېږي او ما ته به وایي چې نه دا خو ما موندې څنګه زه تا څنګه دا دونه پیسې وموندې او ته پې کله چپړې راوړې کله پیسه راوړې نو بس ما سره دا یره شوه ما خو وی دی بس هم شي په جومات هم پېستړو شوم پار څه پېستړو شوم مسلې به ته ولګوم ګانو مانو دا کاتې نو کوم چې یاره دغه ګانې واوره یا دا وغږوه هغه بیتری دغه ته د ماته کړه دی وی چې نه د ما نه ماته کړه ته د دم ماته کې زب بل راولم بل نو اخر دونه پیسې تا سره کم زیری ته بلم راولې بلم بزرا پیدا کول شم ماته وي ډیر میان دي دغه شانته په بچو باندې لاس خص کی کنه هغه ته څه پیغام ورکې څه تجربه دې شولا نو بس زه خو ما په مهده دي لوریانې میم دي دغه بل زوی میم دي ما په مزه نو سس کړه خو بس دغه ماشيري خلکو را لزوی خراب قمه قل ډیر زیاته زما دا خوښه نه وه چې دې دې خراب شي زما له دې سره ستړی شو خو بار وپسې وتې نه شم او جلسون هم راغلی سو زه له پټ تللی دي والي مېرې په جلسو ور به مې وتره کوسي تالک و په دیوال به رانه واوړېدو بس ډېرې زیاته ستړی کړم ځکه دې زیاته راغلم چې ما وي هسې نه د دې نه سبا بل څه جوړ نه شي دې خو به سبا غټو غټو غلاګانو ته لاس واچوي غټ غټ هلکانې زلمي زلمي هغې هم ورته موبایل لګولي دي هم ورسره ناسي یا ګرانو کتونکو ما په بیګا یو ویډیو کړی وه نو خلکو ورته وی یاره وي دا ورته ولې لیډر ویلی اوسه نو لیډر ورته وایي نه خو لیډر نوې کل د اخلاقیات راغورځول نوې کل یې په کنځلو باندې جوړ کړ او بیا دغه زوی راپاسي او پلار ته وایي ته نه پوهېږي نو د هغې دپاره اوس دا ژوندي مثالونه زه تاسو ته وړاندې کوم دغه دغه پی ټی آی کې چې کوم دی نو منډې وخي او ځان یې دغه توکړې وي کله یو خو کله بل خوا ته کم دی ته ورسو دیارلس دوره دیارلس کال عمر لږ چې کم دی هغه دارې په لعنت کړ بس هغه به بل ورله راځي پلار ته به وایي چې پلار ته دې پاټۍ کې ولې او ته دا ولې سوچ کې کور کې ورسره دا جګړې خون مې خو بار خل الله دې خیر وکړي نوې ځوان کل چې کم دی ډېر بل طرف ته روان دی ډېر بېراه روی سر روان دی دا مور جاړي دا دغه زوی چې کم دی دغه ماحول خراب کړ بس زه تا ته دا مینت کوم چې زه ستا په لاس دا زوی ورکوم ځکه چې زما زوی زه داسې نه شم ورکولی پولیس ولا ستا په لاس یې ورکړم په تا امید پار دې دوا به راته کوم خو چې زما نازوی رنې دغه نه وړي اوس هم شي چې ما نه ته نه ویلې نه بیا راخلاصې ډېر زیات په ما ګرانو په پلار ګرانو دا پلار یې ډېر غریب دی ډېر بېوسه دی ړی ستړی شو د ګاډۍ کار کوي دا پنځمه شپږمه میاشت دی د ګاډۍ کار نه شي کولی نه جوړم دی او بس زړه ته یې غمه چولی دي
دش پی ټول اج بکور کی ګرځي سار شي بانګو نه وي را پاس او دا دې مرا پاس منځ کو خوب هم نشته چې خدای دا را سره سو شو دا بل زوی مم دی خدا سے نه دی نه کی نه چا سره نه د تکمینتو نه کوي خو ماشوم دی دون نه دی نو هغه په وس نه رسی مور چې زغټو منو ما به سن الله والي او د خلک ممی والي او زمارو وسره کینی په ما بدله کی سو کم مور رور را لاروان کو کوم خلکو سره چې کینی دوی د نمونه به زده کی ښا دوی د نمونه برا کی چې دوی مو سره جیل ته ولېګم ښا چې کوم کوم کسانو سره کینی د نمونه په ټول مال راکې سي دا دا بدل در کوم خپل پلاری وي چې ما ته دښمنی جوړیږي دښمنی نه جوړیږي ما ته جوړیږي ښا زه پېښه زما کار پېښه بس مال نمونه راکې یا بس په خپل ګرځم دغه ځای کې دا چاته کتون کو زده دلک تصویر شیر کوم نه کینی دومره خپل ماشوم دومره خپل زوی د دې زنانه بلارې دې لستړې کوراله بس تړې شو په باقي زکه دې زه لرالم ما بده ته دې ماروي زه باغ لازم زه باغ لازم پرونم زرا روانې دم لور می راته وي مورې وي ابو ځان سره بوزا زه بل ستلې ما زما ویډیو به تم ګوري او دا به تا ته مخه ترازي مور دې مال اجازه تراکه زه وارننګ در کوم ار زه کې چینو روچو تم بده بیا او بیا برا وتل نینو لخازه اوس په لار شو دی مور پلار نه بچ کم دی ما پیو غواړي او چې د ستر را کم کسان ګرځي دوی پسې بزه ګرځم د نن د دې مور د وخ کول دی جړه دغه ما خول او دغه لکان چې کم دی زموار دی چې دا لکه به لارې کړي دا لک دی خولي دون به به لارې شي وری چې سو وایم چې ما ته وی ویزو چې دین لا اور ته زما ويم چا سره زی یو کس ته غراته وی چې پلان ته پوسو کچ لا اور ته ځن سره کار لا بوزم نو ما ته ته ما شومې او خو غټ ته سنگ لا اور ته سره کار لزی لاړ وسره نشي اوس لا اور کې خلک داسې دغه دی چې ته نشي پاغه کې ګرځې دی سب بس لګي سب بارې څوک مړ رایل نه کی نه مورې زه به وسه زم نه کو د دا بورې دا او دې تاسو پټ راوچت نه کو نو دې بچ دې نو مان کی دې شو تختی هغه خو بل لډي بورې نو دا ویډیو خو دې دا پاره تا وکړه چې پرې کارډ راځي خو سبا دې نه پس تا له سبل نقصان در کی نو لکه دا غیبه دا غی د پارم دغه دا هغه میان دو تم چې کوم دې دا یو پیغام دې غپلارانو تم دا د وجه دا خپل بچو چې کو ساته جیبه لټوي دې وخت کی د لاس لاندې ساته وره علماء وی امت زیات کې علماء ته زما خواست دی چې دا ضرور وسره دا خبره کوي چې دومره اولاد روړه چې په خپل کنټرول کې ساتل شي چې به کنټرول شي نه دی مور شانته بدغه شان جاړ چې دنیاوی پرېګ چې دینی سبق باندې خرچ نه راځي کنه نه قران دینی په مستل شوم په دینی په مستل شوم نه وای په اسکول باندې مسو سوزه لکه نو لو واړه به وال خو دا ویډیو خو به ضرور ګوري اوس ګور هغه خپل کار دی خو مستقبل کې ګوره چې نور دغه شی او کې دی شي پویا پکې را شي یا دغه ماخوله لکانی ټیک کی یعنی دغه زمر ته کولو اعلان جن کوم چې دغه زمون دشمنان دي د معاشري دشمنان دي او هغه سره زه جګړم کوم ورسره ورسره کوم او دغه کسان مم مسرو چې تم چې کم کسان دي سره ناستي صحیح ده ها ګرانو کتونکو دغه ویډیو چې مونږ کوو الله پاک دې دوی ته نور خیر پیښ کړي ولکه دا مور او پلار چې کم دي د انتخایي ځپلې شوي بیا دې ویډیو ته رالل مجبور شو دې ویډیو ته رالل دوی په خپل هر قسمه کوشش وکړو دوی وایي چې مستقبل کې هغه ډاکو خېږي یا مستقبل کې هغه نور نقصان ونه کړي د هغې د پرده راغلې ده نور خلک ته خو مبرت والې په خپلو بچو چکو ساتي دغه دیر لانجه وي پلار نه پیدا کیږي مور نه پیدا کیږي خور نه پیدا کیږي ورور نه پیدا کیږي دا داسې رښتې دي ښه دا رښتې مه کړوې دیله درد مه ورکوې سروالې بروالې به ګرځې وخت به تیر او د مور په خپو کې خو جنت دی نهه میاشتې په خېټه او ګرځولې څلور پنځه کاله چې کوم دی تیر رالوې کړې رالوې کړې رالوې کړې ستا په متیازو باندې هغه مور ودوي ټوله شپه درته ویښه تېره کړي سختې په ځان تېرې کړي او دغه زوی بیا راپاسي دا نوجوان کول مه تراغه ښه دا غزویم چې لیډر قوم جوړی نو داسې قوم جوړ شو الله دې رحم وکړي.